سلام درنولدونکو، تاسو له شمشاد تلویزیون څخه د سیاست خپرونه ګوري. افغانستان د جرګو او مرکو کور بلل کیږي. لام دی اړخ نه 15000 کلن تاریخ باندې یادیږي افغانستان. له یوې پیړۍ را په دې خوا په افغانستان کې لس لوی او عنعنوي جرګې ترسره سوي چې د دغو جرګو له لارې په افغانستان کې بېلابېلې سیاسي او ټولنیزې ستونزې حل سوي. زمونږ نننۍ موضوع هم پر همدې لویې جرګې باندې ده. څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، د پخواني حکومت چارواکي او خصوصا خپله پخوانی ولسمشر کرزی دغه اوسنی حکومت وضعیت یا په ټوله کې د افغانستان وضعیت بحراني بولي او وایي چې یوازنۍ د حل لاره د دغه وضعیت نه د وتو لویه جرګه ده چې باید دی رسي. خو بل اړخ ته د دغه حکومت چارواکي او پلویان بیا وایي چې نه، اوس وخت کې اصلا لویې جرګې ته اړتیا نشته، وضعیت په سمه روان دی. زموږ نننۍ باس هم پر همدې ده چې د دغه باس لپاره مو دوه تنه سیاسي کارپوهان اریو ښاغلی یونس فکور او ښاغلی شهزاده مسعود راغوښتي او د دوی سره به په دغه موضوع باندې باس وکړو. خو لومړی له هر څه نه راځئ چې د خلکو نظرونو ته ولاړ سو چې زموږ هیوادوال د دغه موضوع په اړه کوم نظرونه لري. هغه پخوانی سپینګيري هغه مشران اوس نشته نه چې دغه شي کینی، خو بیا هم که دوی کینی او د افغانستان په باره کې سوچ وکي او دغه وکي چې یاره دا زموږ وطن دی او دې کې باید موږ لویه جرګې ته کینو او موږ صحیح صحیح مشران وټاکو او د دې نه موږ آیندې دپاره د آیندې نسل دپاره موږ دا مشران داسې یو کارنامې وکړو چې د آینده نسل موږ د دې نه یو خیر وي. لویا جرګې ته اوس ضرورت نشته، ځکه نشته اوس موږ سولې ته ضرورت لرو. موږ او تاسو ګورو زموږ په دې وطن کې څه قسم بحران دی، بې ځایه قتلونه دي، بې ځایه خلک شهیدان کېږي. د هغې جرګې په ځای باندې دوی د حکومت سره لاس ورکړي او سره یو شي، نو دا به ډېر یو ښه خپل اهداف او خپل آینده ته انشاءالله ورسېږي. ساغه مشران ضرور نشته، اوس ټول په پیسو خرڅېږي، د پیسو مشران دي که ورته کړی لویې جرګې ته راځي کېنو خپل کور کې کېني اوس هغه پخواني مشران پاتې دي. د بېخي ضروري ده چې باید لویه جرګه ویسي، ځکه افغانان په دغه جرګو باندې د پخوا راهیسې نه خپلې فیصلې کوي او اوس چې کوم خلک وایي چې لویه جرګه باید ونه اوسي، زما په نظر باندې پکې خپلې شخصي منافع نه کوي. اوس وخت کې د لویې جرګې د عدل لارې حل نه دی، ځکه چې دا جرګې پخوا کېدلې او اوس چې دی باید موږ تاسو ټول سره یو ځای شو او د داسې یو لارې حل وباسو چې موږ خپل ملت ته خپل خلکو ته سوله راولو او امن راولو. د جرګو نه څه نه کېږي، باید موږ خپل عملي کار وکړو، عملي جنبه ورکو کارونو ته، ترڅو په ملک کې امنیت راشي او خلکو ته یو سوله او اثبات موږ راوړو. درنو لیدونکو، تاسو خو د خلکو نظرونه واورېدل. اوس هم راځو خپل باس ته. لومړی به له فکور صاحب څخه پوښتنه وکړو، که چېرته تاسو د جرګې په اړه یو څه ووایئ، جرګې په څو ډوله دي او اصل دا جرګه څه معنا ستاسو په نظر؟ زه جناب وزیر صاحب مسعود ته تاسې ته او ستاسو لیدونکو ته سلام او احترام وړاندې کوم. د انساني ټولنې د خپل ودې او یو د بل سره د همکارۍ مختلف پړاوونه تیر کړي دي. په اول سر کې به چې چا زور درلودی ډېر به په پسې وه، د یو ځای به اشغال کوي، فتوحات به وکړه، پاچاهي سلطنتونه به جوړ کړه، خو جنګونه کرا کرا بشر هوښیار سو چې یا په حکومتداري کې دي خلک هم راګاډي، هغه دي چې بیا یو پاچا ته چې مشروعیت ورکاوه یو جرګه به راټول سوله د خلکو. خلک به څوک د قوم مشران، زورور خلک، توپک والا، دا به راټول سوله پاچا ته به مشروعیت ورکوي. ایسته کې قوانین ایجاد سوله، دولتونه رسمي داسې سوله چې زور او جګړه نه، د خلکو په رایو به بیا حکومت کوو. په افغانستان کې تر هغه زمانې چې لیکل شوي قوانین نه وه، زموږ ټولنو دا خپلې ستونزې که اقتصادي وې، که سیاسي وې، که وطني وې، په جرګو بیا لول. بیا ځینې پاچایان او مخور راپېښ سوله
دا یې د محلي جرګو څخه په غټو جرګو وطني چې ډېر مشهور یې موږ د میرویس خان نیکه احمدشاه بابا د امان الله خان په زمانه کې بیا وروسته دغه جرګې بولو. دا هغه زمان وی چې قوانین نه وه، نو به زورورو مخورو یا پاچایانو د قوم مشران زورور خلق معتبر خلق دینی دا راټول کړل، نو څه پروګرام چې په ده درلودی هغه بهیې ورته یې راکوي، د دوی نظر به یې واخیستی، د دوی ملاتړ چې یا ته پاچایه کوایه او یا دا پروګرام صحیح دی. خو وروسته د ظاهرشاه د زمانې د درود څلوېښتم کال څخه دغه جرګه چې پخوا به عنعنوي بلل کېده، چون قانون نه و، ول عنعنوي په دې چې دا په عنعنه بدله سوې وه. هر وخت چې به په ملک کې بحران و، په ملک کې به پاچا ضرورت درلودی، یا بهیې جګړه کوله، یا یې به یې حکومت جوړاوه. دغه سی جرګه چې هغه واضح نه وه چې د کوم ځای څخه څونه نفر راسي، خو د هر محل د قوم مشران مخور سپینږیري دا بهیې راټول کړل، خپل پروګرامونه بهیې په دې ته یې عنعنوي ویل. وروسته اخري خبر چې درته وکړم، حکومتونه چې متوجه سول نور یې بهتره کړله، دا جرګه لویه جرګه باصلاحیته جرګه هغه ده چې په قانون کې درج کړل، په قانون کې شرایط ورته کښېښول چې مثلا اوسنۍ جرګې د لویه جرګه چې د په اساسي قانون کې شپږم فصل دی، شپږ مادې ورته تخصیص دي، او په هغه کې د افغانستان د خلکو د ارادې ستر مظهر بلل کېږي، او دا ترکیب چې ورته ویلی دی د ملي شورا غړي، د ولایتي او ولسوالي شوراګانو رئیسان، دا به راټولېږي. ولې په دې راټولېږي؟ چې هغه م انتخابي دي، په اصولو کې دا م انتخابي دي، نو ښه د خلکو استازیتوب کوي، دا به د خپلواکۍ د ملي حاکمیت پر مسایلو د استقلال او د پر دې به بس. ډېره مننه کوم فکر صاحب. مسعود صاحب، څرنګه چې په تاریخي اړخ باندې تاسو معلومات لري چې د دې احمدشاه بابا له واکمنۍ څخه دغه لویې جرګې د ایردا شروع سوله، تر نورو واکمنانو پورې، حتی تر پخواني ولسمشر یا پخواني حکومت پورې، چې یو ځلې د اضطراري لویه جرګه او بالاخره د اساسي قانون لویه جرګه او همداراز مشورتي لویه جرګه، اوس د دغه لویو جرګو پر ارزښت باندې که تاسو یې څومره ارزښت لري په هېواد کې د لویې جرګې د ایردا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب فکور صاحب، علیزی صاحب، تاسو ته د شمشاد تلویزیون ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. لکه څنګه چې جناب فکور صاحب ورته اشاره درلودله، د نورو ملکونو یا هیوادونو په پرتله چې موږ یو خاص تاریخي شهرت لرو په یو مسله کې چې هغه جرګه ده، یعنی افغانستان لکه څنګه چې تاسو په مقدمه کې ویلې د جرګو او مرکو هواده، او د تاریخ په اوږدو کې چې افغانستان کله هم د داسې لویو ملي مسایلو سره مخامخ شوی ده، نو بیا په اساس وخت کې په اضطراري وخت کې دغه جرګې راوختې دي. د وخت پاچایانو دغسې تاسو وګورئ په دغه طول د څوارلس پنځلس کالو کې د پخواني ولسمشر ښاغلی حامد کرزي په وخت کې دا جرګې راوختل شوې دي. دا جرګې د کلي په سطح باندې هم شوي دي، مرکې هم خلکو کړي دي، بیا جرګګۍ هم خلک کړي دي. په لویو ملي قضایاو کې د تاریخ په اوږدو کې بیا دغه عنعنوي یا اضطراري لویې جرګې راوختل شوي دي. په اوسنیو شرایطو کې هم تاسو چې اشاره وکړله جناب علیزی صاحب، چې اوس موږ احساس د دغې کوو چې باید دغه موضوعات ته به راسو داخلې ته، یعنې څومره ارزښت لري ستاسو په نظر؟ فوق العاده په دې معنا باندې چې دا جرګه په افغانستان چې اوس یو منل شوی اصل ده، ځکه موږ وایو چې افغانستان د جرګو او مرکو وطن ده، او د تاریخ په اوږدو کې حتی د وړو وړو قومونو په سطحه باندې. جناب الیس، زه به یو ښه مثال درته یاد کړم. په دغه څوارلسو کالو کې زه د قومونو او قبایلو په چاره کې د پخواني ولسمشر سلاکار وزیر وم. فرض مثال، زه چې زیاتره ولایتو ته تللی یم، ما د افغانستان د قوانینو په اساس باندې هغه معضله یا جنجال چې د قومونو ترمنځ به و یا به د دو کسانو ترمنځ نه مې د حل کړی، ځکه قانون حاکمیت هم هلته نه و. اما د جرګو د لارې نه زه تقریبا دا درته ویلی شم چې په سلو کې پنځه نوي فیصده چې ما سفرونه په دا څوارلسو کالو کې د افغانستان مختلفو ولایتو ته کړي دي، دغسې د قوم معزز مشران به وو، علما به وو، مشایخ به وو، روحانیون به وو، دا به م راوغوښتل، دواړه خوا به م کینولې، یو مثبتې نتیجې ته به سر ورسېد. د جرګې له لارې دا ډول فیصلې چې کېدې، ستاسو په نظر څومره به په دغه فیصلو کې شفافیت وو؟
فوق العاده شفافیت به پدی پکې وو چې په جرګې کې به داسې نه و چې یو طرف به ډېر متضرره سه او بل طرف به هغه و. نه، دواړه خواوې به پرې خوشحاله وي. یعنی داسې یوه فیصله به هم پرې کوله چې دواړه به پرې خوشحاله وي. د جرګې یو ښه خصوصیت دا ده چې که ته د قومونو په منځ کې هم یوه خبره کوې، داسې به نه کوې چې یو خوا به ډېره خوا به دې کوې او بله خوا به ته خوشحاله یې. نه، دواړه خواوې به خوشحاله یې. یعنی که څه به ورکوې، څه به اخلې. نور لحاظه زما په آن باندې په افغانستان کې جرګه یا لویې جرګې دا یو منل شوی حقیقت ده. تاسو وګورئ چې موږ وایو چې عنعنوي لویه جرګه دا د قانون اساسي لویه جرګه چې جوړه شوه په هغه وخت قانون نه و. اما زه چې وایم چې دا د قانون مور چې وه دا پخپله عنعنوي لویه جرګه وه، ځکه په اوسنیو شرایطو کې هم چې خلک د جرګې په اهمیت باندې دومره ټینګار کوي، هغه په دې باندې چې په افغانستان کې جرګه یو خپل خاص اهمیت تاریخي. بله، موضوع دا چې وایي کومې فیصلې چې جرګې کوي که چېرته هغه فیصلې ونه منل سي بدې پایلې لري. ستاسو په نظر هغه بدې پایلې به څه وي په تېر حکومت کې چې جرګې وسولې؟ آیا هغه څه چې فیصلې وسوې هغه ترسره سوې؟ ښه، د ډېر دوستان دغه خبره کوي چې په اخره کې د امنیتي تړون لویه جرګه چې وشوله، یعنی خلکو دا وویلی چې ګواه کې مشورتي جرګه کې چې دا تړون دې امضا شي او پخوانی ولسمشر ونه مانه. تاسو استنباط به هم د هغې خبر نه همدایي په ټوله کې مثال درته وایم. جرګې خو اول چې د افغانستان په تاریخ کې څومره جرګې جوړې شوي دي، نتایج یې مثبت و. دا جرګه هم چې په اخره کې جوړه سوه د پخواني ولسمشر په وخت کې، دغسې نه وه. زه د یو کمیټې غړی وم، دا فکور سوی وم شاید د هغې جرګې یو غړی یي. په هغې کې موږ خپل شرایط د امنیتي تړون دپاره، اما کله چې فیصله وکړي باید هغه تطبیق سي. عرض ته کوم، ورته ویلي چې موږ دا تړون کوو په دغه شرایطو باندې. متاسفانه هغه شرایط د موږ سره خارجانو ونه منل. یعنی هغه شرایط چې د افغانستان خلکو غوښتي وو چې یو شرط هم دا ده چې دا تړون موږ کوو نو په افغانستان کې به دایمي سوله راځي، د همسایه ملکونو نه به په افغانستان باندې تجاوز نه کېږي. دا هغه شیانو چې دا ټول جرګې کې دا شیان وغوښتل. لهذا دا جرګه هم چې وه مشورتي جرګه وه، اوس مشورتي جرګې الزامي نه دي. موږ چې وایو چې عنعنوي جرګه یا اضطراري لویه جرګه، د دغې فیصلې بیا الزامي دي. یعنی په دې معنا چې دا بیا موافق د قانون. ډېره مننه کوم. بېرته راګرځو. فکور صاحب، ستاسو په نظر مخکې له دې چې لاړ سو خپلو سوالونو ته یوه دمه لرو، درنو لیدونکو له دمې نه وروسته بیا هم راګرځو. بیا هم په خیر الله د سیاست خپرونې ته. فکور صاحب، که چېرته ووایاست چې جرګې څو ډولونه لري، یعنی په څو ډوله ده جرګه؟ دا خو یو کلمه ده، یو اصطلاح ده. کوم خاص داسې هر ملت د خپلو لویو فیصلو دپاره خپلو غټو غونډو ته خاص نومان ورکوي. زموږ هغې چې ویل کېږي چې طبیعي ده، دا د پخوا زمانو څخه به د وطن د خلکو د قوم د دې دغه دپاره به دغه جرګې دایرېدلې. خو ګورې، زه یو خبره درته کوم. د اسلام څونه مقدس دین دی، نه؟ قرآن شریف خو زموږ مسلمانانو قانون دی. د دغه قرآن په باب باندې څونه مختلف تعبیرونه وجود لري، څونه مختلف وګوره زه راځم دې څونه مختلف تعبیرونه. نو د پر دې جګړې سوي دي، مسلمانانو وژنې سره کړي، مرګ وینې توی سوي، شیعه سنی اسماعیلیه کیسې. اخر هوښیار مسلمان ملتونه په دې پوهېدلي دي چې د قرآن شریف څه مختلف تعبیرونه کېږي که ته غواړې ملک اداره کړې. نو دوی څه شي کړي دي؟ د قرآن او احادیثو شرع بیا قوانینو ته راوړې ده، خپل اساسي قوانینو ته، چې دغه اساسي قوانین لیکل سوي چې دا د عثماني امپراتوري کې رواج سوه. بیا اکثره اسلامي هیوادونو دا ونه منله چې یو ملا وایي د قرآن د یو حدیث څخه او یا آیاته څخه یو تفسیر کوي. یا دوی دا ټوله مطالعه کړه، رایوستل خپل اساسي قوانینو ته. زموږ اساسي قانون دا زما ساخت نه دی، دا د هغه خلکو ساخت دی چې عنعنوي جرګې یې کولې په تاریخ پوه. ولې په قانون اساسي کې عنعنوي جرګې ته کوم اشاره ونه کړله؟ ولې اساسي قانون ته اضطراري جرګې ته کوم اشاره ونه کړه؟ په دې چې د هغو څخه کېدای سي منفي انطباع واخیستل سي. نو یې راوستله زموږ لویه جرګه چې د افغانستان د خلکو د ارادې ستر مظهر دی، په قانون کې نوشته ده. دا یې په شپږو مادو کې تعریف او تصیب کړه چې څه شي ده؟
څه وظیفه لري، تشکیل یې څه شی دی، او کومو مسایلو باندې بحث کوي. د دې لپاره چې اختلافات رانیسي، هغه دا چې زموږ په افغانستان کې به زورورو جرګې جوړولې، خصوصا د مملکت پر پسد پاچایانو به دعوتولې. خلکو خو به هلته چې جوړې کړلې، که به پاچا ورسره خوشحاله وو خپل یو واک به یې غوښته، خوشحاله که نه عسکر یې. دغه فیصلې چې کله د تاسو په نظر زورواکو یا پاچاهانو به دغه جرګې جوړولې، کومې فیصلې چې دوی کولې څومره به خلکو ته د قناعت وړ وي؟ یا خو هغه هم داسې اوس مثلا غکې جرګې چې موږ یادوو، چې هغه د افغانستان د دې اوسني دولت زموږ د ټولنې د تشکیل خښتې ایښې دي. د میرویس خان لویه جرګه ده، د احمدشاه بابا لویه جرګه ده، بیا یې نو راواخله دا نورو چې جوړې کړي دي، چې ځینو اصله امان الله خان هم جوړې کړي دي. د څه شي وو؟ پاچا به کښېنستی، د ده مشاورین به و څوک راوغواړم، او په هغه کې خو اوس ګوره دا زه یوه خبر، د خلکو نمایندګي په اسلام کې هم داسې ده. د خلکو نمایندګي زه نسم کولی چې دا یې نماینده دی، خلک باید خپل خپل نماینده تعین کړي. نو بیا وروسته چې جرګې معتبرې سولې، هغه دا وه چې خلکو ته به اجازه ورکړل چې ته خپل نماینده تعین کړه، بیا یې راواستوه. او دا زموږ په څه لویو جرګو کې چې تر اوسه دي، پاچا او زورورو به ویله دغه د پوپل زو دی، دا د محمد زو دی، هغه د مشرقي دغه دی، هغه څوک وو؟ د هغه کلي خان به و، ملک به و، مشر به و. د ځان نه انتخابه و، خو ول د خلکو نماینده یم. اما دا بهترینه شیوه چې تر اوسه سته نه، او تر دې بهتر هم نهسته، چندانې شیوه هم نه ده، هغه دغه انتخابي ده چې دغه زما نماینده دی. نو ځکه لویه جرګه کې د افغانستان په قانون اساسي کې یوه لویه جرګه تعریف شوې ده. هغه لویه جرګه لویه جرګه ده، هغه کې څه ویل شوي دي؟ دا اول هدف یې څه شی دی؟ وایي کله چې ارضي تمامیت، خپلواکي او ملي حاکمیت ته په خطر کې وو، او لوی مصلحتونو دپاره به دا جرګه راغونډېږي، څوک دې غړي؟ حتی په دې جرګه کې ویلي دي چې وزیران کوای سي شرکتو کې د لوی څارنوال سره ولې رایه نه سي ورکولی، یعنی حکومت یې دغه کړی دی. د دې څه چې ته به اوس خبره دا ده کوم شرایط چې تاسو ویلي شرایط چې د لویې جرګې دپاره وضع شوي دي، اوس پخواني حکومتي چارواکي او خپله ولسمشر هم څو ځله ویل چې باید لویه جرګه دایره سي، وضعیت بحرانی ده او د حل لاره لویه جرګه. آیا هغه شرایط چې لویه جرګه اجابه یې اوس وخت کې واقعا همدغه شرایط دي؟ دا حکومت د کرزي صاحب په شمول باندې د لویو جرګو چې په قانوني اساسي کې په حق پیشبینې شوې ده، په راغوښتلو کې ناکامه وه. په دې چې کرزي صاحب هم دا د وزیر صاحب ناست دی، د کرزي صاحب ټیم به راغوښتله چې څوک نه اوس وخت کې دوی دغه اوس راځمه دلته اساسي قانون کې د ولسوالۍ شوراګانو انتخابي رئیسان هم باید غړي ولسوالۍ شوراګانو کې انتخابات نه د کرزي صاحب په وخت کې وسوه، نه اشرف غني کوی سي. زه دوی ناځوانانو ته وایم، وایي جنګ چې نه کوي لوډه به راخلي. نو ظالبانو پنځلس ولسوالۍ به خرابې وې، تاسې انتخابات نه سوای کولی. تاسې د دا نور ولسوالۍ چې سوله په شکې کې وتامین وه، ولې انتخابات نه کوئ؟ ولسوالۍ خو د دې دلیل دا ده چې ولس نور له دغه وضعیت نه په عذاب دی، وضعیت بحران ته ځي، دغه بحران د مخنیوي لپاره لویه جرګه باید دایره سي. دلته خبره څه شته؟ اوس دوې مسلې دي. آیا جګړه ده؟ دا جګړه نه ختمیږي، طالبان سولې ته ناظریږي، موږ ضرورت لرو چې لویه جرګه دایره سي، که یا دا حکومت خراب دی، خپل مخالفین پر کورو کښېنولي دي او مخالفین ناراضه دي، هغه غواړي چې لویه جرګه دایره سي. اوس خو د لویې جرګې دلیل د تاسو څه شی دی؟ ستاسو نظر په دې اړه څه شی دی؟ چې آیا واقعا وضعیت بحراني ده که نه؟ دلته هغه پخواني چارواکي ناراضه یې، دوی غواړي د خپل رضایت په خاطر دغه څه. زه فکر کوم چې نارضایتي خو د پخواني چارواکو واضح معلومه ده، که څه وزیران و خصوصا پخواني ولسمشر، او دا ناراضي دي، او دا ناراضي هم دلایل لري. دلایل یې دا دي چې حکومت هغه ژمنې چې خپل په منځ کې په کاغذ کې امضا کړي دي عملي کړي نه دي. جګړه قطع نه سوه، نوره شدیده ده، بیکاري زیاته سوله، غلا فساد دا جریان لري. طبعی دی هغو ته دا دلایل مطرح کېږي. آیا همدغه دلایل د دوی دقیق ده؟ خو نه، خو دقیق ده. اما اوس زه وایم چې آیا دا په لویه جرګه کوی سو په عنعنوي چې د قانون څخه فراتر پښه کښېږدو، که یا نورې لارې چارې هم شته؟ نورې آیا د دې دي چې رئیس جمهور باید
پراخ مشورتی غونډي جوړ کی. آیا د دې چې دغه ناراضي مشران لار د حل په مطبوعاتو کې بیان کی ووایي چې د تاریخ سره اوس ګورز مثلا د اشرف غنی او د عبد الله د حکومت مخالفینو ته چې زم یو په منتقدینو کې ما د ستې د اشرف غنی د سولې د پلان په باب خپل نظر عراق د دې غمی انتقاد کوي ځای چې درلودې هغه می تایید کوي. اوس دوی ته وایم د دې لپاره چې خلک آگاسي خو ښه دغه د طالبان سره د سولې پروګرام ستاسي نه دی خوښ نو کوم نه دی خوښ بدیلې عراق اوس خبره دا ده چې دوی وایي چې ولس ناراضه ده له دغه حکومت نه وضعیت بحراني ده باید لویه جرګه دایرسي ستاسو په نظر دوی دا خبره صحیح ده ولس خو د هغه وخت چې امریکایان رااله تر دا نه نه پرې ناراضه دي ولس هغه دا دي پر کورو یې جګړه ده د دې حکومت څخه ولس ناراضه دي اما دا دوی وایي چې زموږ حکومت کامیاب و تر دې حکومت خیر خو نو دا داسې دی چې په ځینو جهتونو کې به هغه حکومت پهلوان و په ځینو جهتو کې دا حکومت پهلوان دی اما په مجموع کې چې واقعیتونه سي هغه دا چې د افغانستان معضله داسې نه ده چې یو حکومت یې حل کړی سي لس حکومت به انتخابي نور راځي کې دې مازلو تعال زه دغه مشرانو ته د سیاسي مشرانو ته وایم د رقابت پر ځای د یو بل د تخریب پر ځای د هغه مازله چې تخپل نه سي الاول چې استکشنوم ته نو څنګه دا شرب غنج ته وایم چې الیک نو خود سره کشنی مشوره داس سره وکي چې ولار د حل اول پر چوکي مزه غيږي د دوی لوی پرابلم چې چي دي اول پر چوکي غيږي دا دی ولې استکې دامه مقرر کړي تا اول پر دې وزه غيږي چې راسه طالبانو ته څنګه په ګډه د سولې پروګرام یې راکو څنګه راسي امنیت څنګه تامین کو راسي اوس د سیاف سره پښتنه وکړه د بل سره پښتنه کچې شه ځوانه ته د امنیت ستاسو خبرې وي چې ستاسو د ګلبدین ترمنځ خبرې دي چې تا غیر مسلمان او د اربکیانو مشربولي زه وایم چې تاسو بهتره یې داده چې دغه مخالفین اول په مطبوعاتو په خپل غونډو کې بدیلې طرحې عراقي بعد له هغې ووایي چې رئیس جمهور ته که دا نه راسره منې نیکه یې نو موږ جرګې دایلو دوی بدیل لري کینه لري دوی دروسه خو ما بدیل نه دی دا یو لوی جرګه ده نوی یا دی دا بدیل دی لوی جرګه خپل هیڅ شی بدیل نه سکه ډیر مننه مسعود صاحب فکر صاحب نظر نو تاسو واوریدل دی اخته چې حکومت پلوی یا حکومتي چارواکي دغه وایي چې وضعیت په سم روان ده ولسم له موږ ناراضي دي او دوی وایي چې اصلا لوی جرګه ته اړتیا نشته ستاسو نظر په دې اړه دې باندې خو بیا قضاوت خو دا چې اوریدونکي وکي چې د افغانستان موجوده وضعیت په کوم حالاتو کې ده فقر او بیچارهګي او جګړه او روزانه موږ څومره کسان متاسفانه په د لاسه ورکو ځوانان اقتصاد هم په کوم ځای کې ده داخلي اختلافات هم څومره دي بیروني مداخلې څومره دي دا ټولو حالاتو په کتو سره به دې باندې اوریدونکي ښه قضاوت کولی شي اما تر کوم ځایه پورې چې د جرګې خبره ده علیزی صاحب جرګه نه یوازې د دې لپاره راغوښتل کېږي چې فرض مثال صرف جرګه راوغتل شي او حکومت پرې راوپرځي ګوره جرګه اول تاسو پوهېږئ چې دغه د افغانستان د مختلف قومونو نه تشکیل سوی ده ته مختلف ژبې مختلف قومونه دي بیا په مجموع کې یو واحد ملت اوس د نفاق دپاره هم ډېر لمن ویل کېږي په جرګې سره موږ خپل ملي وفاق ته هم رسېدلی شو په جرګې سره موږ کولی شو چې د سولې یو باعزته لاره هم پیدا کړو او د جرګې په جوړېدو سره موږ کولی شو چې دغه خارجي نړیوالو ته هم یو واحده سیاسي ژبه پیدا کړو دلیل بیا دې په دې معنا باندې چې موږ حکومت سره چې جرګه غواړي غوی نن ناراض دي له حکومت نه دي دوی ګټي له زیان سره مخامخ دي ځکه جرګه غواړي او کوم څه چې دوی د بحران د حل لپاره جرګه بولي فکر سره میا د کړل چې بدیل نه لري دوی بل دلیل او لوی جرګه هم نسی بدیل کېدلی ګوره بیا دغه جرګه به دا به څوک راغواړي دا فکر سره راغواړي دا به شازده مسعود راغواړي دا بل نه دا جرګه دا اوس حکومت کا مشروعیت لري کنه لري موږ په دغه حکومت باندې غا کړی خو بیا باندې وته پر حکومت کې کې دا محدود اشخاص دوی پیژنې نه ګور محدود اشخاص هغه اشخاص دي ته تیار کوم چې دوی سلام مشورې ور سره کړی مخکې فکر سره مرته اشاره درودله دم په تاسو لور کړو کې مشورې کړی دي 15 کس د جهاد د جهادي مشرانو په نامه یې راوخت دي 15 کس د مدني ټولنې په نامه یې راوخت دي موږ دا وایو چې جرګه په دې معنا باندې نه چې دغه 15 سری چې جرګه تر غواړي د افغانستان د مختلف اقشارونه به چې په یو کونج د افغانستان کې 15 کورې دغه هم باید استازیتوب په دقیقه کې وشي جرګه کې
لهذا افغانستان جرګې په دغه سره استراري حالاتو کې د تاریخ په اوږدو کې راغلی اوس دواړه اړخونه پر ولس تکیه کوي دا اړخ چې مخالفت لري هغه وایي چې ولس ناراضه ده څوک چې موافق دی له جرګې سره هغه وایي چې یو وایي چې ولس ناراضه بل وایي چې ولس موافق ده دلته ولس په کومه خوا روان دی ولس خو لکه د مخکې مرته اشاره کوو ولس خو په هیڅ وجه دغه موجوده شرایطونه هغه نه ده راضي نه ده آیا هغوی هم جرګه غواړي ګوره دا نو بیا تاسو ته هغه وخت ښه معلومېدی سي چې تاسو لاړ شئ ولایاتو ته او د ولسونو سره کینئ د قومونو سره کینئ د قوم د مشرانو سره کینئ د علماو سره کینئ د مدني فعالانو سره کینئ چې هغوی بیا د جرګې ضرورت څومره احساسوي موږ چې وایو چې جرګه دغه اوس وخت ضرورت ده موږ د خپلو ولسونو سره د قومونو سره چې هغه ارتباط لرو ورسره غږېدلی یو هغوی احساس هم دغه کړی ده چې په اوسنیو شرایطو کې چې نه انتخابات کېږي نه د قانون اساسي لویه جرګه لکه مخکې چې جناب فکور صاحب ورته اشاره وکړه نه د قانون اساسي لویه جرګه ته راغوښتلی سي خو که دا نه وي نو جرګه هم جوړېږي وضعیت په سمه روان ده موږ کامیاب یو دوی خو په هر څه وایي چې وضعیت په سمه روان ده ما خو درته چې په دې به اورېدونکي ښه قضاوت وکړي چې دا وضعیت په ښه خوا روان ده ستاسو نظر په دې اړه چې دا اورېدونکي به خپل قضاوت وکړي زه وایم چې تر دغه نه که بد وضعیت راځي نو هغه بیا داسې یو حالات دي چې هېڅ افغان به برداشت کولی نه شي موږ په عمق د بحران کې یو متاسفانه په عمق د بحران کې یو د هر لحاظ نه دغه ټولو ناخوالو ته په کتو سره موږ دا وایو چې راځئ چې د خپل یو بل ته سره لاس ورکړو یووالی حفظ کړو او دا یووالی ته موږ صرف او صرف ولې همدغه لاره چې بدیل فکر صاحب یاده کړه چې د لویې جرګې نه ماسي دوی بل بدیل نه لري همدغه لاره نه غوره کیږي چې د لویې جرګې په ځای راسي د بحران د له منځه وړلو لپاره په ګډه کار وکړو خو بیا به هم خلک راغواړي خلک به جرګه کوي سره دا سیاسیون خپله چې نن په مخالفتونو کې سره سر دي ولې نه یوځای کیږي خو بدبختي دلته اوس همدغه ده چې په ملت کې خو دا نفاق نشته چې دا ما مخې ته ویلي نفاق خو د موږ په ځینو سیاسي نخبګانو کې نفاق غده او نفاق ته ممغوی لامل همدغه لویه جرګه چې غوښتل کېږي آیا د ځان د ګټې په خاطر که نه د خلکو له غرده هېڅکله یو څوک جرګه د ځان په نفع باندې نه شي راغوښتلی زه به ورسره د پاچاهي خبرې هم تللې دي جرګه به فقط په دغه مسایلو چې ما ورته اشاره وکړه آیا باور لري چې هغه پخواني اشخاص یا پخواني لویې جرګې چې موږ درلودې هغه اشخاص به اوس هم همغه پاک او صادق خلک به چې دوی به راځي ما درته ویلي چې که چیرې په واقعي معنا باندې ملي جرګه نه وي چې په هغې کې د افغانستان د ټول اقوام اقشارو استازې پکې نه وي هغه اصلا بیا جرګه نه ده هغه بیا تقلبي جرګه آیا تاسو باور لري چې هغه اشخاص اوس موجود دي بالکل موجود دي په افغانستان کې همداسې اشخاص افراد شته که موږ دقیق فکر پرې وکړو د هرې کټګورۍ نه موږ کولی شو چې په نسبي شکل باندې هغه استازي په شمول د دغې ولسي جرګې وسنه او انکشافي شوراګانې چې په ولسوالۍ کې دي چې موږ هغه نورې شوراګانې نه لرو د ولسوالۍ شوراګانې تر اوسه متاسفانه نه پخوا جوړې شوې نه اوس جوړې شوې دغه شرایط ته په کتو سره که موږ اوس هم دغه کټګوري خلک راوغواړو په نسبي شکل د افغانستان خلکو خو زیاتره نظرونه دا دي چې په تېر حکومت کې خصوصا د وروستۍ جرګه چې مشورتي جرګه اوس وله ولې هغه مصارف یا لګښتونه اوس ولې نتیجه هغه څه چې خلکو ویلي ونس وله نو دوی توقع نه لري چې بیا دې هم د دغسې جرګې له لارې هغه څه چې واقعا د تاسو له ادرس یا خصوصا چې څوک لویه جرګه غواړي چې د خلکو غم دی هغه څه چې ترسره سي زه دا وایم چې دا وروستۍ جرګه هم کامیابه جرګه وه د افغانستان خلکو خپل نظریات ورکړي وو چې په دغه شرایطو سره موږ حاضر یو چې د امریکې سره امنیتي تړون وکړو هغه شرایط د افغانستان د خلکو متاسفانه ونه منل شول نه په دغه تړون کې راغلل او زه بیا هم درته وایم چې که څه هم زه هم دغې جملې خلکو نه وم چې ما ویل چې د امنیتي تړون باید وشي اما هلته د پخواني ولسمشر استعداد ولې دا تړون بیا وسو ګوره دا استدلال دغه صحیح و نو دا تړون چې اوس فایده یې څه شی سوله موږ ته یې څه ګټه راورسوله خو دې نه معلومیږي چې د پخواني ولسمشر استدلال په ځای و دا خبره کې منطق موجود و ډېره مننه کور صاحب مسعود صاحب ځینې نظرونه درلودل چې له دې نه نور بحراني وضعیت چیرته دی خو همدغه وضعیت ده چې باید لویه جرګه دایره سي حکومت ناکامه ده او د پخواني ولسمشر دلایل دقیق یا منطقي و په دې اړه ستاسو نظر ګورئ زه دې نظر ته احترام لرم او دا علایم لیدل کیږي خپل په سیاسینو کې نارضایتي دي په ولس کې دي خو چې کله ته په جنگ کې شامل نه ستا کور څنګ ته وینې تویږي او ستا زوی هم پوشکې کې دغسې دا خو نارضایتي دي محکمې فیصلې پر ځای دا ګرده صحیح دي اوس خبره دا ده چې زموږ سیاسي مشرانو مکلفیت دا دی چې داسې وړاندیزونه طرحې او سیاسي خبرې وکړو چې دا بهتره کړي نه دا چې تر دې پسې خرابه کړي زه وایم چې دا وضع د کرسي صاحب د زمانې څخه تر اوسه پورې دوام یعنې دوی انتقاد د څه دپاره دوی عقل لري چې انتقاد وکړي خو وضعیت خبره دا ده چې انتقاد سازنده وي اوس ګورئ
لویه جرګه زموږ په تاریخ کې هدف نه و، وسیله وې د دې دپاره چې یو پرابلم وجود درلودی هغه باید حل سي او د ولس ملاتړ ترلاسه سي. د نه او اکثر به په دا سیاسي لویه جرګو کې، یو خو دا قومي لویه جرګې دي چې د مځکې د مرګو ژوبلو دپاره د هغه سټرکچر و دغه پارک لري. په سیاسي لویه جرګو کې به مشرانو یو پروګرام درلودی. میرویس خان غوښتي چې د ګرګین ځان خلاص کړي، دولت جوړ کړي افغاني، ځکه جرګه را وغوښته. احمدشاه بابا دې ته دوام ورکاوه. کرزي صاحب هم چې دغه جرګه را وغوښتل، هدف یې څه شو؟ هدف یې دا و چې دغه بیسي د امریکایانو سره دا تړون لویه جرګې نظر پر واخی، د دغه مشورتي جرګې نظر. ګور د کرزي صاحب د اخري مخالفت سیستم داسې معلومیږي چې د نه غوښتل یا یې شرایط یې ښول پر امریکایانو چې سوله به را سره تامین نه زه امضا کوم. یعنی دی دقیق و منطقي و دلایل. اما ګورې دی دقیق په دې نو چې لویه جرګې ده د خلاف فیصله وکړله. اما دوی وایي چې موږ یوازې مشوره وکړله. نو زه وایم هغه خو دې وکړله، دی معلوم دی تا نه غوښتل صبغت الله حضرت ستا مشر در باندې راټول سو جرګې فیصله کړي سي. او اوس ته وایه چې ما خو ویل چې جنګ قطع سي، او هغه وخت دا غوښتنه سیده غوښتنه د یو ارمان پایس پر حق وه، اما عملي نه وه. اما اوس دوی وایي چې زموږ هغه مشوره یا څه چې موږ ویل هغه دقیق و نه هغسې وضعیت او هغه وضعیت باید دوی څه کړی وکړي. زه وایم ښه یې دا دي، د افغانستان په دغه شرایطو کې لوی اتحاد د افغاني سیاسي مشرانو ترمنځ ضرور دی چې قایم سي. هغه چې کوي هغه چې نه کوي د دواړو مکلفیت دی، هم د کرزي صاحب د پلویانو هم د نورو هم د اشرف غني مکلفیت دی. د اشرف غني نیکه دا پرابلمونه یوازې نسي حلولی تر څو چې ګرد عمر د افغانستان خلک او د سیاسي مشرانو ملاتړ نه وي. خو کله چې دی نسي حلولی مقابل لوری چې لویه جرګه غواړي دا بحران بار کړي. زه بیا لوی څه وایم، خو اوس لویه جرګه چې دې رادایره کړه، کرزي صاحب د سولې قید رادایره کړه، ستا خلاف فیصله یې وکړله، اوس دې ته هدف نه لري. اما دی وایي چې هغه وخت کې زه برحق وم، چا چې مخالفت کوي نن یې وضعیت ولیده. نو تا ته څه ضمانت شته چې اوس به بیا ته به راکوې، بیا به دا جرګه درسره ونه مني؟ نیمی به د اشرف غني او د عبدالله د ټیم پلویان راغلي ستا خبره به نه مني، نیمی به ستا پلویان راسي د اشرف غني هغې به نه مني. ته چې اوس ګوره، زه درته وایم ته چې د دغه ضمانت نه سي کولی، اوس ګوره بهترین نماینده تعین دا نه دی چې هغه ښه خان دی، د قوم مشر دی. بهترین وسیله چې تر اوسه بشر نه ده کشف کړی او ښه هم نه ده، مګر تر دې بهتره هغه انتخابات دي. انتخاباتو ته کمیسیون دی په میلیون ډالر مصرفیږي، د کرزي صاحب په وخت کې تر اوسه پورې د غلې پشکې کېږي. اوس نو چې ته د لویې جرګې د راغوښتلو دپاره هم یو کمیسیون تعین کړې، ا کمیسیون څه چې پوښتنه وکړي چې ښه خلک په افغانستان کې څوک دي، وایي یو زه یم، دوه مې د وراراګان دي، پنځه مې د اکا زامن دي. مسعود صاحب چې ستا واقعي خلک شته چې باید واقعي خلک څنګه پیدا کیږي؟ خو چې اشخاصو ته دي بنسټ ته دي په لاس ورکوي، په انتخاباتو یې درته راولي، او اشخاصو ته چې په لاس ورکوي شخصي تمایلات دي. ما ته یو د قوم مشر دي، دته بل یو د قوم مشر. زه څه وایم؟ زه وایم افغانانو ته په داسې سختو شرایطو کې قرار لرو چې کېدای سي سوریه راسه جوړ سي، د کرزي صاحب پلویانو ته، موږ ته، اشرف غني ته ضرور ده چې خپل سیاسي پروګرام او حکومتي پروګرام په مشورو پر مخ بوزي. هغه خو وایي چې راسي څوک چې مخالفت لري، برنامه لري، برنامه نه لري. خبره چی ده؟ اوس نو زما سیاسي مشران ته د کرزي صاحب پلویان ته خپل کرزي صاحب ته خطاب دي چې سخت احترام تلرم، دا نظام ستا په نامه یادیږي، کلونه به تیر سي، تاریخونه به تیر سي، ستا چپنه او کرکولي به د افغانستان د خلکو نه یریږي، دا قانون اساسي ستا په مشرۍ منځ ته رالی. دا اوس ګوره، دا د جرګې چې دی راوستي پر قدرت، دا خو هدف درلودي، باید رئیس جمهور انتخاب سي، لویه جرګه باید اساسي قانون تصویب سي. نو چې ته اجنډا ونه لرې وا خلک به راوغواړم، هغه معلومه نه ده چې اصلي نمایندګان به راوغواړي د خلاف د انتخاباتو، خلک به راوغواړم چې دا بحران څنګه لیږي. یا ستا فکر څنګه دی؟ ته څه وایې؟ څنګه یالې؟ دا رئیس جمهور عبدالله نالایق دی، و دا ایسته که چې بل راسي ښه دی، که یا د دوی کړنې خرابې دي،
دوی سم پروګرام نه لري امنیت ته د خلکو راجذبولو ته د قانون تطبیق ته خو ته یو طرح وړاندې کړ. یعنی ستا نظر څه شي؟ زما نظر څه شي؟ نه دوی کله چې لویه جرګه زه ورځم دا دی وزیر صاحب ته زه ورځم کرزي صاحب ته. کرزي صاحب په دې کې شرم نشته. شل واره رئیس جمهوران د چوکۍ لویدلی دي بیرته بیا په انتخاباتو کې راغلی دي. دغه کوي دغه دا د ګرجستان رئیس جمهور ولاړی دی دغه ته اوکراین ته بیا دوام وار په انتخابات راځي. زه څه وایم؟ خپل د پلویانو بهترینه جرګه دي که دي انتخابي کوای سوای یو دانه چې بیا مولوی شیر محمد دی راغوستي یونس په کورنۍ پښتي کې دا دی راغوستي داسې جرګه خپله جوړه کړه. پیسې هم لري په هغه کې د افغانستان د نجات چې څنګه قانون تطبیق سي څنګه امنیت تامین سي څنګه رشوت او فساد ورک سي څنګه طالبانو سره زور کوم یو طرح وړاندې کړه په جرګه یې تصویب کړه بیا یې راوړه ورته ولسمشره دا تطبیق یې راسره کړه. یعنی ستاسو په نظر دغه د جرګې جوړېدا چې غوښتنه د پخواني ولسمشره او د نورو چارواکو او سیاسینو لخوا کیږي آیا دغه به بحران له منځه یوسي که نور هم بحران ایجاد کړي؟ خطر د دې دی. اول د خلکو اصلي نمایندگان ضمانت نسته چې ولی مسعود صاحب شته چې وګرځي پسې د ده خو ارزو ده چې رایې ولي اما نو زه درته وایم یو بسته کمیسیون ورته مامور دی چې انتخابي نمایندگان راولي د غلی پښې کوي بیا به دی صادقه دی یو خپل مخالف به راولي یو بل ته چې دی ورکړه چې د هلمند څخه نمایندگان راوله هغه خپل پخوانۍ جرګې اوس نسته چې بل اوس زه څه وایم؟ زه وایم کرزي صاحب خطر یې دا دی چې ته کرزي صاحب که جرګه راوغواړې د دې لپاره چې دا صلاحیت لري زما او د رئیس جمهور د موجوده تر منځ د دا ستونزې حل کړي هره فیصله چې ده وکړه تا خو لوی خطر دی دا خو قانون کې منسته نه کیږي او بل که دې د دې لپاره وکړله چې رئیس جمهور څوک یې دا معضله څنګه حل سي موجوده رئیس جمهور ودرېدی چې زه دا کار داسې کوم ته ودرېدلې چې زه داسې کوم ستا پلویان هم ودرېدله چې دا رئیس جمهور خراب دی د دې رئیس جمهور هغې ودرېده دا تا خو بحران جوړ کړي تا خو مملکت یعنې بحران له منځه لاړې نور یې هم زیږوي نو ځکه زه وایم په احتیاط وڅي اول د دوی شعار دا دی که چېرته جرګه جوړېږي بحران حل کړي ستا شخصي نظر څه شی ده؟ څه هدف لري؟ بې له پخوانۍ امادګیه بې له د طرحې د وړاندې کولو بې له د مقدماتي د کرزي د پلویانو او د عنعنوي لویې جرګې د پلویانو د مقدماتي غونډو نه چې په هغه کې یو لوب لوباب طرحه کوتا راووځي امنیت داسې تامینوم امریکایانو ته جواب ورکوم یا یې نه ورکوم د طالبان سره داسې سوله تامینوم دا د کابل د ترافیکو پرابلم داسې حلوم چې خلک رنج وړي یعنې شرایط ایجابوي چې باید جرګه دایرسي څه ترته ته شرایط څه وایه وام دا خو په هر سیاسي ټولنه کې دوی حق لري چې الټرناتیف طرحه پروګرام ستراتیژي راکی تا خراب کړ رئیس جمهور دغه سي جوړه ک نو چې دا لري تر هيا بدل دوی ولر د جرګې په ځای ستاس خو نظر زه اوس چې وای دا خو په لندو الفاظو کې نه یا په لندو الفاظو کې تا نه ویل کیږي چې زه اوس یوازې طالبان سره څنګه سول کوي ما یو لوی نشته کړی تا بم لیدلې د رئیس جمهور ډیرو خلکو دا تایید کړ ما ورته ویل چې قطن تا ستا ټوله طرحه شرایط دي چې تا پر طالبان یې شي ما به منې قانون اساسي به منې د شت حقوق به منې بیا به زه تا ته ځای درکوم امریکایانو باندې دیم غرض نه کړی تا به په نر غوندې ورته ویلی وای چې طالبان ستاسې جګړه چې زموږ پر ضد مور روانه کړې تروریستي ده زموږ تصمیم دا دی درسره جنګیږو مګر بیا هم سوله درسره کوو او په سوله کې دا شیان درکوم په هر ځای کې چې ته اوس دستې ناست یې ستا بیرغ د پورته یي زما عسکر ټکان نه درباندې کوي چې زه ناست وم زه غږ نه کوم بالاخره تا په سیاسي ګوند بدلوم نوم به دیم بدلی د طالبانو ولې د طالبانو نوم د جګړې مرګ ژوبلې او ترور سره دغه دی اوس د سولې په نوم جرګه خو د پخواني ولسمشر په وخت کې مو سوچ بالاخره د سولې شورا رامنځته شوه زه درته وایم دا خو یو عادي اقل مثلا د امنیت ډېره مننه د امنیت تامین خو یو نوښت غواړي یو دوی ورکه درې ورکه دوی دغه نوښت نه لري دا شان نسته دوی وایي لوی جرګه هغه خطر دی کرزی صاحب خطر دی دا ګټلې نوم به دی بایلې آیا کرزی صاحب دا موضوع نه درکې چې خطر ده او غوښمن سګ او بشي د وخت مېسم او کرزی صاحب خپل په پیږي چې په دې ملکي استخبارات د امریکایانو د اسرائیلو د اروپایانو د امریکایانو هغه خپل ګټ لري تا دا څه ته پریږدي نو د یو مشر چې دا شرایط مطالعه نکي چې څه برا سره کیږي دا غټ قدرتونه چې زما دولت ته پیسې ورکوي ماته راکول او زه اوس د دوی پر ضد باندې خبرې کوم دوی به څه کوي
دا دې نه د پیشبینی کړي. نو ته یو جرګه راوغواړي یو خدا دې چې مشورتي او که دایې چې فیصلې بیا اجرایوي دغه واخلي خپل اول جوړه کړه طرح دې وړاندې کړه طرح تصویب کړه بیا یې راکړه ملت ته ورکړه چې دا د جمهوریت بېرته راګرځو. مسعود صاحب څوک چې جرګه غواړي هغه اصلا طرحه نه لري باید مخکې له مخکې دوی طرحه ولري څه غواړي او دا په افغانستان کې یو دود ګرځېدلی چې موږ انتخاباتو ته هم وکتو کله چې نتیجه راوځي هغه نتیجې نه منل کېږي. آیا واقعا که چېرته جرګه هم تاسو یا پخواني چارواکي یا سیاسیون خصوصا خپله پخوانی ولسمشر جرګه غواړي دغه بحران رامنځته کېږي؟ اول خو دې خبره باید وضاحت وکړو لیزای صاحب چې جرګه نه د پخواني ولسمشر شخصي میراث ده، نه د فکور صاحب ده، نه د شهزاده مسعود ده، نه د علیزي صاحب ده. جرګه د افغانستان د خلکو یو تاریخي عنعنوي دود ده چې ما درته وویل چې دا یو منل شوی اصل ده او په خاص شرایطو کې جرګې راغوښتل کېږي. لکه څنګه چې فکول صاحب اشاره وکړه چې انتخابات چې یوه ښه دیموکراتیکه لاره ده، موږ د انتخاباتو د دایرېدو سره هیڅ نوه مشکل نه لرو، نه پخوانی ولسمشر لري، نه د افغانستان خلک لري. موږ وایو چې که چیرې دا انتخابات لکه چې دا اوس تاسې اورېدی سیاسي عذابونه یې مه اورېدی، کمیسیونونو د انتخاباتو نه یې مه اورېدی، چې دا انتخابات اوله کېدی شي په خپل معین وخت ونه شي، بیا که فرض مثال په خپل معین وخت هم نه کېږي په خپل وخت سره کېږي، دا به بیا د تقلب نه ډاکي، په دې کې به فساد وي. دا به نور موږ وایو چې تاسو بدیل بیا بل راوخی، نو بله لارې کومه یوه ده؟ دوی طرحه نه لري اصلا جرګې پاړه دې څه نه لري. پخواني ولسمشر منازې یو ملي مشر دا پیشنهاد کړی چې په دغې خاص شرایطو کې لکه څنګه چې د افغانستان په تاریخ کې په خاص شرایطو کې جرګې راغوښتل شوي دي، په حکومت یې غږ کړی چې دا جرګه راوغواړه، بیا به نتیجه نه منل کېږي. نتیجه به څنګه نه منل کېږي؟ خبره ته واګورې صاحب، دا هغه اجندا به د جرګې دپاره هغه د افغانستان د خلکو استازي به جوړوي. دا نو څه فرمایشي جرګه نه ده چې ته ورته وایې چې دغه یو دوه درې څلور دا ما اجنډا ده، دغه جرګه زه د دغې شپاره اجنډا به د افغانستان شرایطو ته په کتو سره د جرګې اعضاوې به برابروي او پاتې شو. دغسې هم نه ده، مخکې فکور صاحب ورته اشاره وکړه، ډېر خلک دغه تشویش هم لري چې که فرض مثال حکومت یې راغواړي خو بیا به 50% د غي د ډاکټر صاحب عبدالله، 50% به د ډاکټر صاحب غني. زه داسې وایم چې په د افغانستان کې ډېر نیک خلک شته، ډېر معقول خلک شته، ولې هغه ته څوک وخت نه ورکوي؟ باید ورته ورکړي. یو معقول کمیسیون د دغه معقول خلکو نه چې ملي څېرې د دوی نه د جوړې شي کمیسیون د جوړ شي او دا کمیسیون دې بیا د دغې جرګې دپاره لاره هواره کړي، جرګه دره وغواړي او بیا د جرګه په خپله اجندا وضع کړي چې موږ په دغه مواردو کې باید د پخوانی حکومت له جرګو سره هم ځینې مخالفتونه وو چې خپله اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله مخالفت درلود. په هغه وخت کې ویل چې دا جرګې به کېدی شي هغه فیصلې چې موږ یې غواړو ونه کړي. دغسې د فکور صاحب نظر هم ده که چېرته دغه جرګه جوړېږي د دې په ځای چې بحران له منځ یوسي نور بحرانونه رامنځته کړي چې وضعیت خپله پخوانی ولسمشر. زه درته مناس او افغان البته دا ما خپل شخصي نظر ده او په دې عقیده او په دې فکر باندې یم چې جرګې د افغانستان په تاریخ کې مثبت نتیجې ورکړي دي، منفي نتیجې نه دي ورکړي. ما درته ویل چې د پخواني ولسمشر په وخت کې به هم په ځینو مهمو مسایلو کې به دغه مشران سیاسي مشران به یې راغوښتل، اما په ملي قضایاو کې چې دا دومره جرګې ته تیاره کړې د ملت په جریان کې اچو، لهذا په اوسنیو شرایطو کې زه خپله یو ملي ضرورت بولم د جرګې راغوښتل او پرته دغه نه موږ بله ملي خلکو باندې نشته. فکر صاحب خپلو چې هغه خلک نشته، کوم خلک نشته؟ هغه ملي خلک، هغه ملي قومي مشران چې راځي فیصله کوي محدود اشخاص به هغه کسان به بیا راوستل کې قنده هغه څوک کوي. میرویس نیکه نشته، احمد شاه بابا هم نشته، امان الله خان هم نشته، پلانکی هم نشته، پلانکی هم نشته. ګوره موږ ډېر یو وګ تاریخ لرو، اوس که د خدای ما کړه پلار یې د لاسه ورکړی دی، خو هغه په قبیله باندې یو زوی لري چې فکور صاحب ده، علیزی صاحب یو زوی لري چې هغه پلانکی ده، د ما پلار اولاد لري چې پلانکی زوی. ګوره دغه داسې یو ټولنه ده چې پلار نوي نو دغه ځای بیا خپل زوی نیسي. موږ په دغه ټولنه کې دغه خو د دغه جرګې پر غوښتو نظرونه مختلف دي، که د پخواني ولسمشر نظر دا دی چې د بحران د حل لپاره لویه جرګه دایره سي، تاسو دغه نظر لري؟ ولې په دغه سیاسیونو کې ځینې دي چې وایي دغه جرګه دایره سي حکومت له منځه ولاړ سي موقت حکومت رامنځته سي. اول زه درته ویلی شم کوم پیشنهاد چې پخواني ولسمشر کړی دی، دې لپاره هم ده کړی چې حکومت پرې راوپرځي. د حکومت وخت بیا هم ختم ده، څلور کاله تیر شوي دي. ځینې خلک وایي چې د سا کال په جوزا کې به وخت به ختمېږي، ځینې خلک وایي چې نه دولس میاشتې یا بیا دیارلس میاشتې پاتې. زه دا وایم چې حکومت ته وخت داسې هم ختم ده، که د انتخاباتو ته هم شرایط برابر نه وي ته دغسې یو کار وکړه،
دا اوس که خپ پارلمان لري که غلط لري که قانوني ده او که غیر قانوني ده پارلمان دم را وغوړه سنا دم را وغوړه د ولسوالۍ شوراګان چې دین کې شافي دام را وغوړه د افغانستان معزز شخصیتونه د هر قوم در ولس نه را وغوړه دا جرګه را وغوړه چې دا جرګه خپل داخلي مسایل ته هم د پای ته کړی تضمین سته چې دغه جرګې پر غوښتو سره به د دې نتیجه ټول مني یا رز دا وایم چې کچېر واقعي عنعنوي لویه جرګه دوی را وغوړي چې ما درته چې په افغانستان کې په یو نقطه کې 15 کوره هم د هغې استازی په کې خو دلته تجربه ښودلې ده چې چېرته کوم کار ترسره کېږي که چېرته د یو شخص په ګټه خوصیي ده که چېرته په تاوانو بې هغې پر وړاندې راجګېږي چې زه فکر نه کوم چې وروره یو څوک جرګه د دې پاره را وغوړي چې دا ما په شخصي ګټه باندې ده افغانستان د خدای جوړ کړي افغانستان د خدای اباد کړي خدای د تلپاتې باعزته سوله پکې راولي طرحه نه لري کوم لیکلی شی نه لري هر هلچی شده په وطن که ده جگره روانه ده په وطن که ده وروره گل خارجی مداخلی روانه ده ده قانون حاکمیت نشته په وطن که ده فقر ده بیچارگی ده تر دغه نزدی لوی اجنده چی شده خود دیگه پر جگره روانه دغه مداخلات نور هم بحران زیاد کی دیدی پزای چی بحران نال سی ده جرگی دغه مداخلات چی خپل فکر سی مخ که دوانه وکلاله چی دلتا لاسوهانی دی دلتا نوری ستون زی دا جرگه که کم فیصله که دغه لاسوهانی با دیدی لامل سی چی بحران زیاد سی هیڅ کله لاسوهنه نه کوي که واقعي لویه جرګه را وغوښتل شي او شریف خلک د افغانستان په دغه کې شرکت وکړي زه په دې باور او یقین لرم چې او د افغانستان به خیر تمامیږي او دا ناخوالې چې دا اوس په دغه ملک کې روانې دي دې ته به د پای ټکی مننه کوم بیرته راځو فکور صاحب تاسو وایئ چې واقعي خلک نشته او مسعود صاحب وایي چې واقعي خلک شته که پسې وګرځي او بالاخره مثال یې ورکړو چې که پلار نشته زوی نن ده آیا زوی کولی شي د پلار په ځای درست قضاوت وکړي ګوره دغه چې موږ واقعي خلک شته نشته دا زموږ خپل نظر دی او د انسانانو نظر د غوږ نیسي د انسانانو نظر د واقعي شخصیتو په مورد کې فرق کوي ما ته دی ښه سړی دی ده ته بل ښه سړی دی داسې ځکه قانون شناسانو فیصله کړې ده چې د ښه سړي پیدا کول په انتخاباتو کېږي د خلکو د نماینده پیدا کول بل هیڅ لار نشته بل په هیڅ ځای کې نه په قرآن شریف کې نه دلته کوم داسې تعریف د عنعنوي لویې جرګې نشته مګر په قانون اساسي کې چې د هغه خپل کرزی صاحب هم پکې شامل و دا قانون اساسي نورې کمی جرګې مرګې د افغانستان د ملي مصلحت ارضي تمامیت او خپلواکۍ په دفاع کې هیڅ بل مقام او دغه نشته مګر لویه جرګه چې په قانون اساسي کې تعریف شوې ده او هغه هم انتخابي ده اوس نو زه څه وایم زه وایم د دې پر ځای چې په دغه وخت تېر وو لکه دا تېرو کاندیدانو چې په هغه کې د کرزي صاحب نیکي پړاوه هغه دا چې د یو فوټبال دغه دی دی کرکټ هم کوي فوټبال ته تو خدای دا ټیمونه دا د کرکټ د آب و هوا سره آشنا کوي دوبۍ ته نه بیایس ټریننګ نه پپ کوي نو ته یو دونه لوبه کوي د انتخاباتو دې ته آمادګي نه نیسې اول آمادګي خپل ټیمونه دي انسانان دي انسان کاندید چې فیصله کړي چې د غلیبه کوم او یا به زه کامیابه کېږم او که کامیابه نه شوم نه منم نو ته په هغه انسان څه کوې لکه دې دوه چې وکړل اوس نو زه وایم ګورې راسئ چې د کرزي صاحب په شمول فشار واچوو چې لویه جرګه دې دایر سي د قانون اساسي ولې د ولسوالۍ انتخابات نه کوې که په هغه ولسوالۍ دا اوس چې ته عنعنوي لویه جرګه راغواړې نو هغه ولسوالۍ کې چې جنګ د انتخابات نه سې کولی د هغه سړی نه سې راغوښتی نو هغه څوک چې په کابل کې پراری ناست دی بیا دا د پنجوایي د ولسوالۍ یا د پلانکۍ اوس زه وایم چې دا فشار پر وارد کړو چې شفاف انتخابات پکوي راځه چې د کرزي صاحب سره که دی خپل شرکت نه کوي موږ تاسې ټیم جوړ کړو چې په ولسي جرګې کې کاندیدان ورکړو ښه پروګرام جوړ کړو نوي ولسمشري انتخاباتو ته د دې دپاره امادګي ونیسو چې دا حکومت په انتخاباتو را چپه کړو نو په لویه جرګه واچپه کوم یا ایسته کوم یا اصلاح کوم په هغه یې نه سې کولی په دې چې د لویې جرګې لاس به د هغه چا په لاس کوي چې پیسې ورکوي ډیره مننه کوم د حل لاره څه شي ده بلاخره د حل لاره یې ښه شفاف انتخابات دي د ټیمونو جوړول دي او د ښه سیاسي ټیمونو جوړول دي چې کرزی صاحب یې امیشر یې ترشای یو ټیم خدا دی بل دې ښه ټیم جوړ کړي پروګرام ډیره مننه کوم ډیره مننه کوم ګوره کچیر دا نه کیږي لزای صاحب کچیر دا شفاف انتخابات نه کیږي چې یو بهترین دیموکراتیک لار ده نور زما په ان باندې بیا معقول ترین لاره همدغه جرګه ده ډیره مننه کوم له تاسو نه درنو لیدونکو د سیاست خبرونه پر همدې ځای سره رسیږي د خدای په امان.